ثقافتي شان دي لکه دغه سي د کاسه چې د کاسه او د شان دغه موږ استعمال کو په وخت کې موږ استعمال کول بس زیات نه استعمال کو نو موږ په دې باندې د شان تر راوړي دي د لپاره موږ د ایگزیبیشن کو چې موږ غواړو چې برته پښتانه د یوز کې خپل ثقافت یې نه دا د نن ورځ په کار نه دی چې خالي دی یو ورځ پوری دا شای پات دي په کار دی دا شیان پر لوی سطح باندې هر ټیم چې دا رنګ شیان راځي دا رنګ ورځ راځي په کار دی موږ ول مانځو سره لیکن دا بنیادی طور دا د نن ورځ منزل د 20 سپتمبر چې پښتون کلچر ورځ ده په ګرد نړۍ کې منزل کیږي په کوټه کې په دغه مراسم سره منزل کیږي د دې بنیادی وجه دا ده چې موږ د خپل چزموش کوم ثقافتي روایتي شیان دي چې د دې چزموش بچیان زموږ د نوې نسل نه ولد دي موږ غواړو چې په دا نیو شې په دا زړو شیان باندې د زموږ نوې نسل په دې باندې ولد سي هر کال په 20 سپتمبر په ټوله نړۍ کې د پښتون افغان ملت د کلتور ورځ مانځل کیږي پښتو ملي اتن روان دي غیږي روان دي بانډار روان دي پښتو ننداره به کیږي دا به دا تاسو وینئ چې ځوانانو لونګۍ تړلې دي دا به تر ماخستنه پوري به دا ټول جاری ساري وي